الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمن تاسو تخیم چې تاسو با پاور که دننا دا کانٹرول پزیریه چه زمان سره کمی شارکاتی دی یعنی اغلیس تاسو سرو شیر کوما چه A to Z چه زمان سره پا کیبورد که چون را شارکاتی دی اغا با تاسو پرکتیکلی چنگ پرکام کاؤی یعنی پاور که با آمان کاف تاسو چنگ را کاؤی دا تون لاول دلتا اولنه شارکات چه دین اغا کانٹرول A دی. دا کانٹرول A مطلب دا دی چې ساسه دا کوم کرنټ ډاکومنټ ښکاري. دا ډاکومنټ ته اوورال څه شی هغه ته سلیکټ کړه. نو د دې لپاره به تاسو په کیبورډ کې د کنټرول بټنه پرېس ونیسئ او د ای چې څنګه تاسو پرېس کوئ ساسو سره به دا ټول څه شی هغه به درسره سلیکټ شي. بیا دویم نمبر شارټ کټ چې دی نو هغه دی د کنټرول بي یعنې د بولډ لپاره. نو د ټول نه لاول به ستاسو اولنی کار دی چې تاسو به ټیکس سلیکشن کوئ. لکه دې جګړې کې تاسو ټیکس سلیکټ کړو او چې څنګه تاسو په کیبورډ کې کنټرول بي بټنه پرېس کوئ دا به ستاسو سره به وشي. چې بیرته واپس تاسو سلیکټ کړي او کنټرول بي بټن څنګه بیرته واپس تاسو پرېس کړي او بیرته واپس څه شي آن بورډ به شي. بیا یې د دغه نه بعد دلته لیکلي دي چې کنټرول سي. د کنټرول سي مطلب دا دی چې دا شیسته څه شی کې دا ته کاپي کړي. لول به ته سلیکټ کړي چې سلیکشن دې کله وکړو نو به کنټرول سي بټن پرېس کړي. اوس ته بیرته دا واپس پرېس کول غواړي نو په دې ځای باندې کلیک وکړه او کنټرول بي بټن پرېس کړه. بس تاسو سره څه شی دا به سره پېښ شي. بیا دغه نه بعد دلته لیکلي دي چې اوپن فونت فارمیټ ونډو. کنټرول ڈی بٹن چې څنګه تاسو پرېس کړئ نو ګورم تاسو دا فارمیټینګ دلته راوړو. اوس پرېس کړئ چې دا فارمیټینګ تاسو اټالیک فام تاړول غواړئ، بولډ کول غواړئ، ریګولر کول غواړئ، سایز ولا تاسو څومره ورکول غواړئ. د دې جگن کې اډوانس هم مختلف قسم کې آپشن ورکړي دي. خو چېرته دا تاسو ایز ا بای ډیفالت سیټ کول غواړئ نو بای ډیفالت هم دا تاسو سره سیټ کیږي. یعنې موږ په اصل کې د دې جگن نه چې کله یو سلیکشن موږ وکړو نو موږ د دې ځګن نه د دې فونت او دا ټول سیزونه چې دي سایز وغیرہ هغه موږ د دې ځګن نه شي شکو هغه چینج کوو. لکه اوس مثلا ته دا غټول غواړي یا ور پټه کول غواړي کنټرول زیډ بټن پرېس کړئ بیرته چې شي شي دې ښه. دا کنټرول ڈی چې دی دا زموږ سره په اصل کې هغه فارمیټینګ دی چې تاسو دا فارمیټینګ څنګه ورکول غواړي. او خو شرط ته یا تاسو بای ډیفالت سیټ کول غواړي نو چې دلته دا کم تاسو ته په نظر باندې راځي نو دا به بیا بای ډیفالت چې دلته تا کم څه ورکړي هغه به تاسو ته شو. بیا دې نه علاوه بل دې زموږ سره کنټرول ای. لکه اوس مثلا ما په دې جګړې باندې کلیک وکړو کنټرول ای بټن پرېس کړم نو زموږ سره ټول شی شي دا به زموږ سره سنټر ته شي. دا ټیکس کنټرول ای بټن پرېس کړم ته به سنټر باندې راځي. بل دې زموږ سره کنټرول اف. دا کنټرول اف مطلب دې چې ته یو شی سپاین کې اوس ګور په دې جګړې کې زه یو ټکی لیکم. مثلا دې جګړې کې ماته ته ویل کو سنټر چې سنټر زه څنګه ولیکم نو په دې جګړې کې موږ تدارې باقاعده هایلایټ کو چې یره په دې ټول ڈاکومنٹ کے دن نظر سر سنٹر یو ٹکے دی دارنگی علاوہ دغن علاوہ تاسو نور چیزی نم رکھ کولے شلکہ اس مثلا دی جگنی بانا دل تکلیف کم و دی جگنی کے مادل تولی کو چی اوپن نو چی اوپن میں سنگ اولی کم و دی جگنی کے زمک سر خودے والا چی پر ڈاکومنٹ کے دن نظر کم زی کم اوپن دے سالور زینے زمک سر دی سکنی تا ایک دو تین چار انز زینے ساری نمک تیدل تا چی شکم تا غیر آتا بیا دینا بعد بل یو شارٹ کٹ دے کنٹرول جی گو ٹو اسپیسیفک پیج. کله چې تاسو په کیبورډ کې کنٹرول جی پریس کړئ اوس ګوره زه لاول دی پیج ته راځم. زما سره دا پیج چې دی کو دی سایټ ته تاسو ته وګورئ دا زموږ سره دوه پیج دي. اوس په دې باندې زه کلیک کوم او زم چې راځم زه سیکنډ نمبر پیج ته لاړ شم. په دې باندې تاسو دلته دوه ولیکئ او دی گو ٹو ته لاړ شئ دا به ډایرکټ سیکنډ پیج ته لاړ شئ. بیرته په دې ځګنی کې دلته ایک ولیکئ او چې په گو ٹو ته لاړ شئ نو دا واپس بیرته ایک نمبر پیج ته لاړ شئ. یا د دغه نه علاوه ته ویې چې یاره زه لاینونو ته راځم. لکه مثلا ته ویې چې یاره زه بارہ نمبر لاین ته راشم چې بارہ نمبر لاین زموږ سره کم دی. نو په دلته بارہ ولیکو چې په دې باندې څنګه کلیک وکړي دا کنټرول کې چې دی نو دا زموږ سره په اصل کې بارہ نمبر دی. نو په دې طریقه باندې تاسو بارہ نمبر ته راځئ. بیا د دې نه بعد بل دې زموږ سره لیفټ الائنمنت کنټرول ال بټن شتا سپرس کې دا لیفټ الائنمنت. بیا چې کله تاسو کنټرول ایم بټن پرېس کړئ نو ګوردا زموږ سره دا دی پرېګراف انټینډنټ هغه ګوردا زموږ سره زیاته شي. دا پرېګراف انټینډنټ دی کنټرول زیر بټن چې پرېس کړئ بیرته واپس شي کیږي دا بیکیږي. بل دې زموږ سره شارټ کټ کنټرول ایل. نو کنټرول ایل د دې لپاره استعمال کیږي چې ته یو نوی ډاکومنټ اوپن کړې. دا زموږ سره یو نوی ډاکومنټ اوپن شو کنټرول ایل په ذریعہ باندې. بل دې زمنګ سره کنټرول او د کنټرول او بټن اپشن زمنګ سره دا دی چې کله موږ کنټرول او بټن پرېس کړو نو که چېرته یو د سی فایل چې هغه آلریډي تاسو د مخکې نه ستاسو سره سیو ته وي چې هغه زه اوپن کوم پرس کړی دا کنورت سره کوجینګ اکیډمي والا زه اوپن کوم نو دې باندې تاسو کلیک وکړئ ستاسو سره هغه دلته اوپن شي.
بل یو شارټ کټ دی کنټرول پی. کنټرول پی شارټ کټ چرته ته دا ډاکومنٹ پرنٹ کول غواړي. کنټرول پی بٹن شي ته څنګه پریس کړه بس تاسو سره شیشه کیږي پرنٹ کیږي. دې ځای کې تاسو د پرنټر انتخاب وکړئ چې کوم یو پرنټر تاسو صحیح انسټالي ده هغه تاسو کلک کړئ. بیا دې ځای نه سایز ورکړئ، اے فور ورکول غواړي، لیټر ورکول غواړي، لیګل چې هر یو ورکول غواړي بیا په دې پرنټ باندې کلک وکړئ. دا بس تاسو سره شیشه شي پرنټ شي. بیا دې دغه نه علاوه کنټرول کیو، کنټرول کیو بٹن شي کله تاسو پریس کړئ نو د دې په وجه باندې زموږ سره شیشه کیږي. د پیراګراف کې چې کوم فارمیټینګ شوی هغه فارمیټینګ زموږ سره یو قسم نه ختمیږي. کنټرول کیو بٹن شکل تاسو پریس کړئ هغه فارمیټینګ زموږ سره ختمیږي. بیا کنټرول آر ټیکس رائټ الائنمنٹ دی راځي زموږ سره. چې کنټرول آر بٹن څنګه تاسو پریس کړئ ګورو زموږ سره دی رائټ سایډ تر ال دې سره تر تر سره. چې کنټرول آر بٹن پریس کړئ بیرته خپل دغه تراشي اوس کو شرط تاسو دا فایل سیو کول غواړئ نو کنټرول ایس بٹن تاسو پریس کړئ دا بس تاسو سره سیو شي. کنټرول ټی چې کله تاسو کنټرول ټی بٹن پریس کړئ ته لیکلي چې هنګینګ انټینټ ور دې ځګل کې زموږ سره فرق دی. دلته چې کله ما دا کنټرول ایم بٹن پریس کړو نو ګوره زموږ سره دا اورال دغه ته انټینډنټ زموږ سره ته دې انټینډنټ تخیل کوي چې ته انټینډنټ ویل شي دا را سره ته. او چې کله زه د کنټرول ټی بٹن پریس کوم نو کنټرول ټی بٹن زموږ سره دا اورال نه دی بلکې زمنګ سره ګورې دې ته څه ویلې شي دې ته هنګینګ انټینډنټ ویلې شي. دا هنګینګ انټینډنټ چې دا د زمنګ سره دا زمنګ سره یو قسم لاغه مو کیږي دا زمنګ سره د کنټرول ټی شو لا کنټرول یو بٹن شکل تاسو څه څه سلیکټ کړئ او کنټرول یو بٹن تاسو پریس کړئ دا تاسو سره شي شو سلیکشن شو. کنټرول یو بٹن چې بیرته پریس کړئ دا زمنګ سره بیرته لکه انډرلاین را سره ختم شو. اوس کو چرته دا څه تاسو کاپی کړئ کله چې یو چیز تاسو پیس کوئ نو پس کپال به دا تاسو کاپی کوئ. دا غدا پاره تاسو نو ما شارټ کټ ورکو سره چې کنټرول سی یا په دې ځګن باندې تاسو کلیک وکړئ د انټر بټن پرېس کړئ بیا کنټرول یو بټن پرېس کړئ نو تاسو سره به دا څه شي هغه به سره کاپی شي. بیا بل دې زمون سره کنټرول دبليو. کنټرول دبليو چې کله تاسو پرېس کړئ دا کرن چې دا کوم ډاکومېنټ دا تاسو سره شي شي کیږي دا تاسو سره کلوز کیږي اوس دې سیو کول غواړي یا نه سیو کول غواړي یا بیرته واپس شي کې کینسل کول غواړي. کنٹرول ایکس مطلب دا چې دا چیز د دې ځګن نه کاټ کا. کنٹرول وی مطلب به ته واپس پیس کا. د کنٹرول وای مطلب دا دی شارټ کټ چې کوم ایکشن نکړي هغه دې ته واپس شي شي ریډو شي لازم څه نه لوي کیږي. کنٹرول دې چې ته پریس کړي لازم څه شي شي کیږي انډو کیږي. نو د کنٹرول وای زموږ سره ریډو او کنٹرول زد چې دې هغه زموږ سره ریډو. ان شاء الله نور شارټ کټ به موږ تاسو سره شیر کوم. لکه اوس مثلا ته ویل چې زه ډبل انډر لاین ورکوم نو کیبورډ کې به تاسو کنټرول شفټ ډی بٹن پرېس کړئ دا به ډبل انډر لاین شي. دا ډبل انډر لاین به تاسو واپس ختمول وایي. کنټرول شفټ ډی بٹن پرېس کړئ دا به ډبل انډر لاین شي. السلام علیکم.